د الله رضا حاصلول پکار دی او هغه په قران تاسو تعریف سیاسي نظام څه شی دی؟ سیاسي نظام خو واقعا د دې خصوالو من یعنی تاسو خالی اس یو کوڅړه ریاست جمهوریت لپاره کاندید نیو من یو نظام جوړو د افغانستان کې د عدالت په بنیاد ولای سیاسي نظام ام دغه د عدالت په بنیاد د خلکو حقوق ورکول او پاغه کې د الله او د رسول دغه چتري یاره دغه د اصول او پیروي هیڅ یو داسې قانون نه جوړول هیڅ یو داسې لار باندې تګ من نه کول غواړو چې هغه د قران او سنت رسول الله د اهداف سره مخالفت ولري یا مغایرت ولري. مثلا دیموکراسي په افغانستان کې ما د پاره بیل معنی لري، زما د خلکو د پاره په روسیا کې بیل معنی لري او یو څه چې اروپا کې بیل معنی یو څه چې ښاغلی نورسانی به طالبان هم ډیر په تاکید کوي د اوس بیل خیر شر د قران حاکمیت یا د شریعت حاکمیت د تاسو تفاوت له اوسره منګل تفاوت دغه سره دا دی زم زه سپیکر کوم. هغه څوک چې دا وایي چې موږ اسلام غواړو نو اسلام خو د محبت دین دی، د دې نه دی چې ته په سرقلپي ورته واچې بدون د ثبوت بدون د کوم الزام تاغه بیچاره مسلمان سر ته غوڅ کې او کته ورته که دا نه خرشته ته په افغانستان حکومت کې کار کوي یا ته دلته یې. دا اسلام نه دی قطن. اسلام هغه دی چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم په وخت کې هغه به د جمعې منزله ته او یهودی خزه با هغه په شر باندې شګی او دغه ایری شیندلې او هغه وړیر محبت هغه ایری د لاس سر نه واچولې لاړ با جمع به ورکړه. داسې وخت راغی چې هغه یهودا مریضه شو او د ورغه رسول الله صلی الله علیه وسلم دې تا وغه اوسنی کوم د محمد د علم او د اخلاق په بنیاد اسلام ته وده ورکول تاسو کوم نه د سر غوڅول په تاسو کوم ټکی اوس په نظام کې غیر اسلامي بلی چې تاسو په اسلامي موضوعاتو تاکید په کوم د اوسنی رژیم کې دا کوم هغه ټکی تاسو ته غیر اسلامي ښکاري چې تاسو دې تعویز په فساد کې کوم چې اخلاقی فساد د جامعې ځکه چې من یو مسلمان مملکت یو من تمام معنا باندې د ښځو ته او نارینه ته د هغې حقوق د اسلام په دایره کې یعنی اخلاقي فساد کوم بیراهروي د واده نه مخکې هلک او جینۍ سره په یو ځای کې اوده کیدل یا د هغو خپل منځ کې دا تعلقات جوړول دا د اسلام خلاف دي او دا موږ نه منو. په افغانستان کې دا ځای نه لري صرف همدغه ټکی د تاسو د اعتراض ورسره مثلا ډیر داسې مسایل دي چې په هغې کې د اسلامي کلتور خیال نه دی شوی. مثلا لباس د طرز لباس د اغوستل باید داسې وي چې هغه قرآن او رسول الله صلی الله علیه وسلم موږ ته امر کړی دی ځکه چې هغه حکم دی لکه موږ ته چې وی واقیمو الصلات واتی زکات منځ وکړه زکات ورکړه واتصمو بحبل الله یعنی تاسې په یو رسۍ باندې لاس ولګوئ. همدغه شانې په صورت آل نور کې ښځو ته خوا هدایت شوی دی چې تاسې داسې لباس تاسې چې زینت د لباس اغوندئ هغه باید داسې لباس وي چې د خلکو د نارینهو په منځ کې چې کینئ باید هغه ازادانه وي یعنې داسې د بدن نمایش پکې نه وي او خپل ښایست او خپل حسن خپل میړه خپل پلار او خپل مور ته وخیوئ. داسې یو ګایډلاین دی پکې هغه مسایل چې په حضرت محمد صلی الله علیه وسلم په تګلارو کې راغلي و دغه په مطابق کرفتار کې تاسو دغه لباس چې اوسېږي دا به اسلامي لباس وي تاسو پاند؟ زه فکر کوم هر نوع لباس چې تا اغوندي چې ستا د وجود د خصوصا زما د خویندو پیسې کې چې دا هغه وجود ما پوښتنه تاسو پاړوند دغه لباس تاسو دا چې لباس چې موږ اغوستلی د مکمل دی کې هېڅ خطا نشته. دې چې ته نشي کولی چې ولو په دغه سړي چې هر څه اغوستې او ته به مقه لباس اغوندې دا مطلب نه دی د لباس نه د اسلام مسؤلیت مسله په دې کې ده. ته د هر کلتور نه چې په هر ځای کې چې ته صرف هغه وجود د خپل پټ کړه او په څه باندې چې ته هغې کې یو ښکلی انسان معلوم شي دا مهم نه ده چې درته ریشي اغوندې او که ته وړې جامې دا د هېچا کلتور نه دی. ته پوهېږې افغانستان د یو تاریخ نه داسې یو وطن دی چې په دې کې مختلف قومونه مختلفې ژبې مختلف ملتونه په دې کې راغلي او دلته پراتې دي. مننه کور ودان له موضوع څخه به ډېر لرې نه ځو په خاطر چې پوښتنې دي. خانم مهتاب شما چقدر موافق هستین راجع به اسلام موضوع مجموعه نظریات آقای نورستانی در قسمت تأمین یک حکومت یا یک نظام ریاستی مبتنی بر اصل قرآن و سنت در افغانستان؟
چون کشور ما کشور اسلامی است به فضل خداوند تعالی، اما افغان ها اسلام هستند، مسلمان هستند و نظامی که به افغانستان تابالی که نظامی که فعلی است از آقای کرزای هم ایره ما گفته نمیتونیم که آقای کرزای خدا نخواستن مسلمان نیستن یا برادر کاندیچدن، اینا مسلمان نیستن. افغانستان کشور اسلامی است اما مسلمان ها به افغانستان است. پس او نقطه نظر ایره که آقای نورسانی ادامه در صدد تأمین از او است به نظر شما منتفی است؟ نه خیر، به اسلام یک چیزی گفتم که عدالت، برادری، اخوت، مهربانی. متاسفانه آل عدالتی وجود نداره. نه اونا اونا یک نکته بسیار برجسته که به اشاره کردن به عنوان مثال مسئله گسترش فساد اخلاقی و زعم آقای نورستانی در جامعه است که گفت قبل از آرسی اگر دو نفر زوجین مثال دادن. دیدگاه شما در این مورد چی است؟ خب این نظرات از این است، چون که ما تا بالا به چشمم ندیدیم و نشنیدیم و نمیفهمم. اون نظرات از این است، اما نظرات درست است. پیش از نکاح چیزی که اینا میگن آرام، خداوند تعالی از چیزی که گفته آرام است، چیزی که با قرآن از ایمشان است آرام است، بلکل معقول می فرمودن به عیسی. اینا میگن ما در صدد برآمدن همین نقطه هستیم که به این نقطه پایان میباشیم. این نقطه وجود داره، شما فکر میکنید که وجود داره؟ این نقطه به صد آن فکر نمیکنم وجود داشته باشه. ما ندیدیم و نشنیدیم زیاد. و شما نقطه نظره که اونا مطرح میکنم منتفی میدنیم؟ اما به عیسی لباس میگن سیست، یک زن باید با ایجاب باشه، یک مرد باید با ایجاب باشه. بلکل درست است، ایجاب است به قرآن. شما نظام سیاسی افغانستان از دیدگاه شما چیگونه یک نظام میتونه باشه که حرکت روی خطوط او سیستم نظام در افغانستان یک حرکت موفق باشه و برای مردم افغانستان رفاه را برمغان بیاره؟ بله، نظام ریاستی که ما انتخاب کردیم که بخیر کامیاب شدیم خاطر از این که رفاه را به ملت بیاره. چرا؟ برای کدام دلایل؟ همه دلایلی که در افسال از 6 ساله که ما داشتیم فساد اداری بود، دوره انتقالی بود، مردم انتظار بودن که دوره انتخابی و وقتی دوره شما گفتید نظام ریاستی میتونه مشکلات حل بکنه، بله. نظام ریاستی است که... امید دلایلی که نظام ریاستی میتونه مشکلات حل بکنه چی است؟ فعلا تا وقتی که مردم افغانستان وحدت ملی برای افغانستان بیه، مردم افغان تا وقتی که دست به دست هم برای وحدت ملی چی ارتباط داره با نظام پارلمانی؟ برای هنوز مردم ما نظام پارلمانی رو تا بالا نمیفهمن، معنایش نمیفهمن که نظام پارلمانی. وحدت ملی چی ارتباط داره با ساختار نظام؟ ارتباط داره. وقتی که به افغانستان این نظام پارلمانی بعد از 5 سال 10 سالی که به افغانستان بیه شاید بیه، مردم برای زو آماده هستن، اما فعلا مردم افغانستان آماده نیستن، چون نظام ریاستی تعلق میگیره به یک رئیس جمهور، کابینش هست، والیاش هست. اونا میتونن رئیس جمهوری که خودشان به اختلاس دست نداشته باشه، کابینش تیم صادقی که باشه، نظام ریاستیشان به اندازه موفق میباشه. و بعدا ما استراتژیک دارم موشا برتن بیان کردم، بعدا باز انشالله برتن مفصل توضیح میدم. شما جواب ندادن که ارتباط وحدت ملی در تأمین یک نظام ریاستی یا پارلمانی چی نقش میتونه داشته باشه؟ بخاطر ازی گفتم امیال وحدت ملی فقط روی کاغذ ما میگیم، روی حرف ما میگیم. خب الان نظام هم ریاستی است. ریاستی است، اما ریاستی است که نتونست که تأمین وحدت ملی رو بیاره، نتونست که عدالت پیاده کنه، نتونست که اقتصاد صدش بلند بره، امنیت افغانستان خراب است. تشکر. پس وحدت ملی از کجا میه؟ دیدگاه آقای نورسانی چی است این مورد؟ پختو ده تویم که پارسی. آره. خود پا فارسی ولی زبان پا پختو ویم. سعی کنی تو. آره شما بگو چاکمی. خبر داشتیم. وحدت ملی در اوسا پوری پا افغانستان که دا اقوام و پنام خود رو شوه. او زبی کار کم چه دی لوی زرر کرده. افغانستان د کورنی اتفاق د پاره او د دولت د سازش د پاره. د افغانستان وحدت ملی باید د کورنی په بنیاد جوړ شي، لکه څنګه چې الله ویلی چې واتسیمو بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. د الله په پرسی منګولې ولګوئ، اے مسلمانانو، خصوصا اے افغانانو، شیعه او سنی مه کوئ، مشرقي وال او جنوبي وال مه کوئ، یو دا به زامن شي، د یوې شیرینې مور او د یو شیرین پلار اولاد شي. د دغه تاثیرګذاري پر نظام، دغه تاثیرګذاري په نظام باندې دومره پخه کامیابه راځي چې کله یو ملت واحد یو فامیل په شکل مونږ کولی شو چې د اوسني پلاتفورم چې ریاست جمهوری دی او په هغه کې مونږ یو تغییر راوستل. فرق زما او د خور په من کې دا دی چې هغې د دې بل شانتې تعریف وکړه او زه د ریاستي په حساب کې زه هم یم، مګر زمونږ تعریف دا دی چې مونږ قدرت ول
ولسی ولایتی شوراګانو او پارلمان ته سپارو د پروژو د انکشاف د دولت د کارکونی او رئیس جمهور باید دغه چکن بیلنس یا دغه تعقیب او دغه د عمل پروګرامونه وڅیړي. تاسو د قواو د تفکیک اصل کې د تعریف کړئ؟